Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear viewers. Dear viewers, nan ba mung the Wren and Martin chapter number 9 start sura share ku munga face cam videos شروع کړو. کستا سودا ویډیو خوخي په نسبت دا غزړو ویډیو نو پلیز کمنټ ضرور وکړئ چې دا ویډیوز څنګه دي چې زه بیا داسې فیس کیم ویډیوز تاسو لپاره جوړوم. وسترنګ چې تاسو ته پته را چې په رین اینډ مارټن کې زموږ سره چپټر نمبر 9 څه دی د ایجکټیو. اوس ایجکټیو څه ته وي؟ فرست اف آل په پښتو کې ځان پوهه کې هغه ورډز چې هغه موږ ته د یو ناون یا د پروناون په حواله سره ایکسترا انفارمیشن راکړي، یعنی هغه ناون یا پروناون موږ ته ډسکرایب کړي. لکه زه یو مثال درکړم د رین اینډ مارټن د ګرامر نه به کیسې وي سیټا از ا کلیور ګرل. سیټا یو هوښیاره جنې ده، یو هوښیاره جنې ده، مطلب ډېر کلیور ده، ډېر هوښیاره ده. نو په دې کې دا کلیور ورډ کوم چې په ایټلیک کې دی دا زموږ سره څه دی؟ دا زموږ سره یو ایجکټیو دی. ولې؟ دا ګرل چې کومه ده دا سیټا دغه جنې د دې په حواله سره موږ له انفارمیشن راکړي، ډسکرایب کړي موږ ته دا ګرل دا جنې چې دا کم ټایپ اف ګرل ده، دا یوه هوښیاره جنې ده، چالاکه جنې ده. I don't like that boy. زما هغه هلک نه دی خوښ. I don't like that boy. دا that چې کوم دی دا زموږ سره یو ایجکټیو دی. دا موږ داسې چل کړي دغې بوای په حواله سره موږ ته انفارمیشن راکړي چې زه کوم هلک نه خوښوم، هغه هلک. ټیک شو؟ نو دلته ګورئ اوس په دې سنټنسز کې د رین اینډ مارټن یو دی کلیور، بل ګوره اولني سنټنس کې کلیور زموږ سره ایجکټیو دی. ها په دویم سنټنس کې زموږ سره دیټ یو ایجکټیو دی، په دریم سنټنس کې زموږ سره 5 یو ایجکټیو دی، او په څلورم سنټنس کې زموږ سره لیټل یو ایجکټیو دی. اوس که تاسو دې ایجکټیوز ته وګورئ، یو دی کلیور. نو کلیور موږ ته څه ښیي؟ دا د دې ګرل چې کوم ده کوالټي ده، یعنی خصوصیت یې دی. نو یو ټایپ اف ایجکټیو دی ته موږ وایو. بل چې کوم دی I don't like that boy. نو دا دیټ موږ ته څه ښیي؟ انفارمیشن موږ ته راکړي د هغې کس په حواله سره دا ځان ایجکټیو دی. او دغسې 5 یو نمبر دی کوم چې موږ ته کوانټیټي ښیي. لیټل هم موږ ته کوانټیټي ښیي. ټیک شو؟ نو اوس د دې دپاره خپل د دې ټایپس دي. نو په دې رین اینډ مارټن کې چې دا بره کوم پورشن تاسو له درکړی دی لکه اوس دا څرنګه چې ما تاسو سره شیر کړو دا سنټنسز په دې کې دومره خاص شته دي نه، خو لاندې به راشو که نه د دې دا ډیفینیشن به لږ د رین اینډ مارټن دا هم ریډ کړو چې په دې کې څه وي. A word used with a noun to describe or point out. هغه ورډ چې د یو ناون سره استعمال شي چې هغه موږ ته د هغې په باره کې وضاحت راکړي، نو هغې ته موږ ایجکټیو وایو. د پرسن یا به د یو پرسن دپاره راځي، یا به د یو انیمل دپاره راځي، یا به د یو پلیس یا د یو تھنګ. ابویسلی دا زموږ سره په ناون کې راځي. which the noun names، مطلب دا به د هغې ناون سره راځي کوم چې مطلب موږ خبره کړو. or to tell the number or quantity is called an adjective. دا موږ ته مقدار هم ښیي او کوانټیټي موږ ته ښیي او تعداد موږ ته ښیي. دا خبره پکې کېږي. اوس ګورئ، so we may define an adjective as a word used with a noun to add something for its meaning. نو به موږ دا ویلی شو چې دا ایجکټیو چې کوم دی دا به د یو ناون سره استعمالیږي د څه لپاره؟ چې د هغې په مینینګ کې موږ ته ایډیشن راکړي، یعنی د هغې مینینګ موږ ته الابریټ کړي، ډسکرایب یې کړي چې دا د دې ناون سره چې کوم ورډ راغلی دا څه مینینګ ورکړي. لکه تاسو ته ما مثال درکړی کلیور ګرل، نو دا ګرل ناون دی، د دې سره کلیور راغلی دی. نو دا کلیور موږ ته د دې جنې په حواله سره انفارمیشن راکړي چې دا زموږ سره چالاکه جنې ده. ټیک شو؟ ها اوس وي تاسو له یو سنټنس درکړی 68 ورته نمبر ورکړی دی. look at the following sentences. لاندې کوم سنټنسز درکړي دي هغې ته وګورئ. the lazy boy was punished. هغه ماشوم کوم چې لیزي و هغه له سزا ورکړې شوه. نو په دې کې دا لیزي زموږ سره په ایټلیک کې دی. بیا دی the boy is lazy. دا هلک چې کوم دی دا لیزي دی، سست دی. نو تاسو وي in sentence 1 the adjective lazy is used along with a noun. په سنټنس 1 کې تاسو کتلی شئ lazy boy د یو ناون سره په خوا کې استعمال شوی دی، دا خبره کې. او بیا څه وي with the noun boy as an epithet or attribute
it is therefore said to be used attributively. مونږ د دغه ناون په حواله سره انفارمیشن راکړي چې کوم دې سره یو ځای استعمال شوی دی. اټریبیوټ مطلب په خوا کې چې استعمال شوی هغه ته موږ اټریبیوټیولی وایو، په خوا کې استعمال شوی دی. بیا څه وي in the sentence too the adjective lazy is used along with the verb is and forms part of the predicate. There it is therefore said to be predicatively. نو تاسو predicate پیژنئ او subject پیژنئ. د سبجیکټ نه وروسته چې کوم سنټنس کې موږ ته دننه کوم انفارمیشن راکړي لکه زه وایم سیټا از اګل، نو دا سیټا زموږ سره سبجیکټ دی، از اګل دا زموږ سره پریډیکیټ دی. نو دوی دا خبره کوي که نه چې دا لیزي کوم ځای راغلی دی in sentence 2 the adjective lazy is used along with the verb. د دې ورب خواته راغلی the boy is lazy، نو د is په خوا کې راغلی نو دا زموږ سره پریډیکیټیولی یوز شوی دی. د پریډیکیټ نه هغه خبره راوچته کړله، دا جسټ انفارمیشن دی که دا تاسو یادوئ نه هېڅ مسله نه ده. ها اوس ګورئ kinds of adjectives. د adjectives kinds څه دي؟ We adjectives may be divided into the following classes. لاندې کوم classes دي دا هغې ته ډیوایډ کیدی شي. adjective of quality or descriptive adjective. هغه adjective کوم چې کوالټي مې ته ښیي یا دا یو دا دی او بل زموږ سره ډسکرپټیو adjective چې موږ ته بیان راکړي، موږ ته وضاحت راکړي د ناون په حوالې سره. شو ها نو اوس دا adjective of quality یا descriptive adjective موږ څه ته وایو؟ نو وی show the kind or quality of a person or thing is. دا به موږ ته د یو ناون کوالټي د هغه ښیي، د هغې پرسن یا د یو څیز به موږ ته څه ښیي؟ کوالټي. لکه کلکتا is a large city. کلکتا چې کوم ده کلکتا دا زموږ سره یو لارج سټي ده، دا سټي ناون دی او دا لارج چې کوم دی دا د دې ورډ سره راغلی دی. نو دا لارج موږ ته د دې د خصوصیت ښیي. څه خصوصیت ښیي؟ چې دا څومره غټ دی. ټیک ده. he is an honest man. نو دا honest چې کوم دی دا موږ ته څه کوي؟ د دې ناون مین په حواله سره ډسکرپشن راکړي چې هغه یو ایمانداره کس دی، کوالټي ښیي، خصوصیت یې ښیي. ټیک شو. بل چې کوم دی the foolish old crow tried to sing. کومه دغه چې کومه کارغه پخوانۍ کارغه وه کاغه او هغې د ګانې ویلو کوشش وکړو. نو په دې کې دا فولیش لفظ زموږ سره یو ایجکټیو دی. دا لاندې نور انفارمیشن ځانه بیا په خپله وګورئ ځکه چې تاسو په دې باندې بیا پوهېږئ. اوس ایجکټیو اف کوانټیټي څه ته وي؟ ایجکټیو اف کوانټیټي څه ته وي؟ show how much of a thing is meant as. ایجکټیو اف کوانټیټي د څیز په څومره مقدار کې دی، دوه دي، درې دي، څلور دي، پنځه دي، ډېر دي، لږ دي، داسې قسمه الفاظ چې موږ استعمالوو هغې ته موږ ایجکټیو اف کوانټیټي وایو. لکه مثال دی I ate some rice. ما لږې غوندې روژې وخوړې. داسې I showed much patience. ما ډېر زیات برداشت وښود، ما ډېر زیات برداشت وکړو. نو دا نور چې کوم اگزامپلز دي دا چې زه یو کوم نو بیا به ټایم لګي، نو دا په خپله وګورئ. ټیک ده. اوس د ایجکټیو اف کوانټیټي answer the question how much. دا ایجکټیو اف کوانټیټي چې کوم ده دا موږ ته څه شو کي چې دا کوم څیز چې کوم دی دا په څومره مقدار کې دی، how much د دې مقدار څومره دی. ټیک شو. ها بیا د ایجکټیو اف نمبر. ایجکټیو اف نمبر څه ته وي؟ نو نمبر تعداد ته وي که نه. نو آر نومیرل ایجکټیوز. دویم نوم د ایجکټیو اف نمبر څه دی؟ نومیرل ایجکټیوز. shows how many persons or things are meant to are meant. د دې کوم ته دا ښیي چې how much څومره کسان یا څومره څیزونه یا څومره کسان دي are in what order a person or thing stands. یا په کم ترتیب کې یو پرسن یا یو څیز ولاړ. بل یو چې کوم دی هغه څرنګه چې ما ستاسو سره شیر کو هغه و ایجکټیو اف نمبر. ایجکټیو اف نمبر کوم چې د تعداد دپاره راځي، د کوانټیټي دپاره راځي. مونږ ته په دې کې دا مونږ ته څه ښیي چې دا پرسن څومره کسان دي، څومره څیزونه دي، دا د دې لپاره استعمالېږي. مونږ ته مقدار ښیي. نو اولنی مثال دی the hand has 5 fingers. په لاس کې 5 ګوتې تاسو شمارلی شئ. دا دا 5 چې کوم دي دا موږ ته یو تعداد ښیي که نه. نو د ایجکټیو اف کوانټیټي دا کار دی چې دا موږ ته یو تعداد ښیي. ټیک شو. دغسې few cats like cold water. څه پیشو داسې دي چې هغه یخې اوبه خوښوي، ډېرې نه خوښوي. نو دا فیو هم زموږ سره یو تعداد موږ ته ښیي چې څه لږې غوندې دي. ټیک شو. تعداد یا مقدار.
ٹھیک شو ها adjective of number answers the question how many adjective of number چې کوم دي دا موږ ته رسا انسر راکړي how many څومره دي دا څیزونه ټیک ده د دې adjective of number یا numeral adjective چې کوم دي د دې زموږ سره 3 kinds دي so kinds دي 3 لنی دي زموږ سره definite numeral adjectives no definite څه دی which denotes an exact number هغه adjective of number کوم چې موږ ته exact تعداد ښیي لکه مثال دا سوال 1 2 3 دا زموږ سره یو exact تعداد دی یو پخته تعداد دی موږ په دې باندې کلیر شور یو these are called cardinal کوم چې 1 2 3 4 5 دې موږ سوال cardinal دغه سي first second third fourth fifth probability etc دې ته موږ سوال these are دام زموږ سره exact number ښیي کنه نو these are called ordinals دې ته موږ ordinals وایو نو کو دا سره cardinal نه یادېږي نو سم مسله نشته ordinal یاد کې ordinal د order نه وته دي نو first second third یو order یو ترتیب دي کنه ordinal دي ته وي ها اوس وی a cardinal denotes how many and an ordinal denote order of thing cardinal چې کوم دی موږ ته وی تعداد ښیي how many تعداد یا مقدار ښیي او تعداد بالکل او ordinal چې کوم دی دا زموږ سره order ښیي ترتیب ښیي چې څنګه یو سیس په سیریز کې خو دې شوی دی order of things in a series ها it will be seen that ordinals really do the work of demonstrative adjective دا کوم ordinal چې کوم دی کوم چې په ترتیب کې راځي نو دا زموږ سره موږ ویلی شو چې دا زموږ سره د demonstrative adjective function ورکوي دا مخکې را روان دی اوس indefinite numeral adjectives څه ته وي which do not denote an exact number هغه adjective of number کوم چې موږ ته یو exact number نه ښیي تعداد موږ ته clear cut نه معلوم نو هغې ته به څه وایو as لکه مثال درکړلی all no many few some دا موږ ته exact تعداد نه معلوم نو few apples are there هغه ته یو څو مڼې دي دلته یا few apples I have ما سره یو څو مڼې دي نو بل کس په تپوس کې چې څو دي یعنی هغه تعداد exact نه دی معلوم ٹھیک شو ها what's the distributive numeral adjective distributive numeral adjective څه ته وي نو تاسو اوس کته شئ each which refers to each one of the number distributive adjective دا هغه adjective of number دی کوم چې په یو څه خبره ته کې کنه هغه یو تا ته ښیي چې دا سیمه ته د ټولو لپاره استعمالېږي لکه وګورئ each boy must take his turn هر یو الک په خپل د نمبر اخلي نمبر انتظار وکړي نو په دې کې دا each چې کوم دی د هر یو boy لپاره استعمالېږي د هر یو الک لپاره استعمالېږي India expects every man to do his duty انډیا غواړي چې هر یو کس خپل فرایض انجام کړي هر یو کس خپل کار کوي نو دا ایوري زموږ سره یو ډیسټریبیوټیو نومرل ایجکټیو دی کوم چې زموږ سره د هر چا د لپاره استعمالېږي نو دین سو بار نشته ها په دې کې به ایکسپشن ني اوس 73 نمبر کې سوي the same adjectives may be classed of a quantity or number according to its use دا کوم adjectives کوم دي د تمګه adjective of quantity یا number هم ویل شو کله چې دا د دې په یوز شي لکه وګوره adjective of quantity د لاندې لیکلي I ate some rice ما لګونتي چاول خوړه دا سم زموږ سره quantity ښیي یو مقدار ښیي adjective of number موږ ته تعداد ښیي some boys are clever so لکان چې کوم دي هغه چالاک دي دلته کې د boys خبره کیږي نو چې کله د هغه سیس چې کمی ازم سره پرسن نو پرسن موږ په تعداد کې ښیو کنه په مقدار کې خو نه ښیو کنه نو سیزونو د لپاره د things د لپاره موږ few some دا څه قسم راغی استعمالو او کوم چې پرسن دی هیومن دی یا انیملز دی د هغې د لپاره موږ نمبر استعمالو adjective of number ها اوس په دې هو تاسو کریسټل کلیر شو دا لاندې کوم اگزامپلز دي دا په خپل بیا وګورئ اوس demonstrative adjective څه ته وي demonstrative adjective demonstrative adjective point out which person or thing is meant demonstration ویل کېږي اشاره کوله ده نو demonstrative adjective مطلب دی چې اشاره کم نام ته کېږي یعنی هغه person or thing څنګه دی مطلب یې څه دی
لکه دلته کې تاسو مثال والے this boy is stronger than Hari دا لیک چې کوم دی دا د هری نه مضبوط دی یعنی طاقتور دی نو دا الک چې کوم دی تم پوینټ اوټ کومګه د تم اشاره وکړه نو دا زموږ سره ډیمونستریټیو ایجکټیو شو that boy is industrious هغه boy چې کوم دی هغه په انډستری کې کار کوي نو دا that چې کوم دی موږ بیا اشاره وکړه دا غیر لیک په باره کې موږ خبره کوو ها demonstrative adjective answer the question which demonstrative adjective زموږ answer ورکړي which کوم یو ٹھیک شو ها بیا 75 نمبر کې سی وی what which and whose when they are used with nouns to ask questions are called interrogative adjective کله چې زموږ سره what which او whose او دین علاوه نور چې کوم دي دا د ناون سره استعمال شي د تپوس لپاره نه دي د بیا انټراګیټیو ایجکټیو وایو انټراګیټیو د انټروګیشن لپاره د تپوس کول لپاره استعمالي کنه ټیک شو نو وی چې what manner of man is he داغه اخلاق څنګه دي دلته کې دا what زموږ سره انټراګیټیو ایجکټیو دی دا چې which way shall we go په کومه لار باندې ځو دا which چې کوم دي دا زموږ سره یو انټراګیټیو دغه دی ایجکټیو دی ٹھیک شو دا سی whose book is this دا چا book دی دا whose چې کوم دی دا زموږ سره یو انټراګیټیو ایجکټیو دی وس د دې ایکسرسایز را روان دی ایکسرسایز in grammar 6 نو دا ایکسرسایز په نیکسټ ویډیو کې تاسو سره شیر کو نو نن ویډیو کو تاسو خوښ شي پلیز کمنټ وکړئ چې دا ویډیو تاسو خوښ شو کنه I will be waiting for your comments. Thank you so much for watching this video. Stay blessed and be happy.